قلت بده جهر ثابتيږي او دلته بده جهر نه ثابتيږي کته سو بده پختونه پي دا بدر الدين عيني وي او یو خبره تر بلم ثابتيږي اغه ابن عبد البر ویلي دي ابن عبد البر مالکي دي او اغه وای دي حدیث نه څنګه چې دا نه ثابتيږي نو زه ته یو بل خبره کوم اغه بل خبره دا ده إذا قرأ إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم شكل إمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين وي نفقولوا آمين نتخذ أيش مقتديان من فاتحة وي نو آية ديباني موس بوي كاج دا مقتديان شبا آمين وي نو چه فاتحة وي نو بيا بغلي ولا لي آمين بنوي خو چې کله امام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین وی نو بیا به آمین وی نو څه مطلب دی چې دا فاتحه چې دی د فاتحې او د آمین په دې منځ کې ګورې امام ته انتظار هم پکار دی که نه دا آمین په دې فاتحه پسې فوري دی بیا ته ماته دا وایي چې امام آمین وی نو ټول خلک به آمین وی نو خبره بیا دوو آمینو له راځي ځکه چې زه به د دین خو ثابتیږي په وضاحت سره دا چې فاتحه به امام وي ځکه وایي اذا قرأ الامام غیر المغضوب علیه که خبره د مقتدیانو وی نو بیا خو واضح ټکی دا پکار وو چې فاذا قرأتم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین فقولوا آمین چې تاسو کله غیر المغضوب علیهم ولا الضالین وایه نو بیا آمین وایه لكن دلتا ويت امام غير المغضوب عليهم ولا الضالين وين تاسو امين واي نش امام وين مقتديان بينه وي كان مقتديان بفقولوا امين مقتديان بشرب شوي امين بوي كبديو حديث راس راس بيش الله كانوا ده امين او ده فاتحه ده دوال مسلي في هلكي هو كتختي نو فخبره بيجي تاسو چه امام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین وین ولا دی معنا دار چه مقتدیا او فقولو نو فقولو معنا دار چه اوسه پوره خو بتاس نه وای اگر پوره بغلی ناشه خو چه امام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین فقولو آمین او کته وای نه مقتدیان به فاتحه وای نو مای خا اوس دی که بیا بل خبر بسنګ که اوس چه تاسو کو فاتحه وای نو بیا غره چه آمین و نه وای پخپل فاتحه با امین نه وای فاتحه چې پخپل ویل د پاغه بس نه وای امین بر امام پاغه وای نو د امام پاغه به ولی امین وای او پاغه خپل به ولی نه وای نو بس د دې معنا بدای د امام غاصل کې فاتحه دا او تاسو لګیا دی ها نو د امام غدا نو د امام غ باندې ما د امین څه معنا دا خو معنا دی ویل نو ته به وایې دا بل لازم من وای چې دا حکمن تاویل ده نو ما یو دل به حکمن وایم او بل دل به حقیقتا وایم حقیقتا امرا من لازم او حکما نم لازم را باندې کنه خبر نه کیدم ما بخیال دا د دې خبر دلیل دی چې ان الماموم لا يقرا خلف الامام بیا دا چې په شل غونه یو شوټ کی وروای چې امام فاتحه وای نو دې معنا دار چې ستا او دا فاتحه مې یو ځای روانه نو تاسو کې دا شکتات بیا راوړو اگر بیا مو یو تیم وایا خبیا چې امام فاتحه وي یو زیم بیا ما نو دې معنا دا ده چې سبب بیا دې تم سوچ کوم دلته بزان له فاتحه هم مو ال ته سوچ کوم چې چرته اسنه چې مالا فاتحه سمنیز دې کړیو زما دا جب دوم رتیز نه یو امام می تیز یو هغه مغضوب علیهم ولا الضالین ته ورشي کې وسره په انعام تعالی هم کې لګیا منو خو چې هغه وي مغضوب علیهم ولا الضالین زکه په انعام تعالی هم کې مې منو زبسه دې وایم چې سو امین کنه څه باندې لکه چې ما ته حکم دی کنه چې امام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین وي نو کتا فاتحه په شروع کې وا کتا فاتحه په دې منځ کې وا او کتا فاتحه په اخر کې وا او په هغه وخت کې ته خدمه شوی وي نو ته به امین وي نو یو خدا خبره ده چې زما هغه امین به کله په منځ کې او کله به په دې اول کې او کله به په دې اخر کې او کله به په داسې وخت کې چې ما به فاتحه وختي ختمه کړي زه به تیز یم او هغه امام به کمزور وي نو هغه به لا په قلاره قلاره وایو ما به زر زر ویلي بیا به خغلې ولاړې نو بیا به امام ته سوچ کوم خو یو خبره پکې بل هم دا چې زما دوه ذمه دارۍ دي یو مې د امام هغې ته غوږ ایښودلم دي ځکه چې دې نه به ځان خبروم که نه چې هلکه که به کله به غیر المغضوب علیهم ولا الضالین وایي دې ته به سوچ کوم که نه به کوم ته
نو ام به مغو غت ټکې کړې چې دې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین تکل راشي او ام به ځان لګې مفاتيح به وایم نو دا به زبردست فاتحه یې نه به پکې مطلب یې نه به څه خوندې نه به مو تاسو سوچې خو بس به وایم او اصل کې سوچ به مداغه غېتې ابا اورم زکه چې هغه فاذا فقولوا نفاخو ده تعقیب مع الوصل ده پر رجی گوره پا مزگی پا کچه تا کچه سا فصل را پیدا نکی تعقیب مع الوصل خوچه سنگه وی ولد دوالین نبال بیابا پا کسان نالی خوشی ده با امین وی دا بزا علکو ما چه زا اغیطا غوگدم او چه اغیطا غوگم دم او دلتا پا خپلم وی ما نو دی مسلو بانی با بیا یو بل پو یو نو دی حل برا اشتل غالی اصلا پوستر خبری ندی دا مطلب دی بیا دا خبره دا چې دا مقتدی چې فاتحه ځان لوي نو دې مقتدی څنګه شو او هغه امام څنګه شو یعنی د مقتدی کېدو معنا دا ده چې دغه تابع دی چې دا هغه تابع دی نو بیا خو په ده باندې دا فاتحه په داسې طریقه لازمه کړه چې بس هغه یو ټکی وي او تسې د یو ټکی وي نو دا به کې د کوم ځای نه راغله که ته دا مقتدي دی خپلې خوښې ته پرېږدې چې ته فاتحه وایې نو زر زر وایې او که په منځ کې به کې سختي کوې که نه کوې څنګه یې وایې هغسې وایه نو ته وایې داسې خو نه کېږي نو چې داسې نه کېږي نو دې معنا دا ده چې مقتدي ازاد دی چې د امام نه مخکې ختموي که د امام نه وروستو ختموي او د امام د غلط دوالین پر منځ کې ختمه یو نو په دې درې واړو کې مقتدی بالکل آزاد دی نو دا مقتدی شو که دا آزاد سړی شو دا خو معموم و دا خو مقتدی و نو صرف په دې فاتحه کې دې آزاد کړو او فاذا کبر فکبروا بس په تکبیراتو کې صرف پابند دی او نور د فاتحې په دې ویلو کې آزاد دی تاسو په دې خبره پوه نه شوئ او که ته دا وایې چې په تشهد کې نه په تشهد کې خو امام ته پته نه لګي او مقتدی ته هم پته نه لګي نو هغې کې خو خود دواړه آزاد دي هغې کې اوس مثلا نشته او سلامو ګرځولو پورې لګیا اوسه دعاګانې وایه په هغې کې خو څه خبره نشته دی چې ته دا ووایې نو بیا به هغه دا ووایې بهرحال دا په کې اسې ضمني غوندې خبره راغله دې ځای پورې د ولدوالین او د امین خبره ختمه شوه که چا په زوره ویم ټیک ده او که چا پټ ویم ټیک ده او یو روایت پکې دی خو دلته مارا نقل نه کړو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په زوره ویلې ده نو د زوره یو روایت دا دی چې حتی یسمع من الصف الاول چې په دې صف اول کې چې به ورته څوک نږدې و نو دې ته به یې واوراو نو که چېرته ته دا وکې او د جهر او د دې سر په دې منځ کې نو بیا دا خبره دومره ګرانېږي هم نه کله کله دا جهرم دسی چې دا نږدې وانوري او کله هغه سرم دسی چې هغه نږدې واوري یعنی د دې جهرم څه مراتب دي دا اوس دا زه لګې یم دا جهر دی خو چې زه وایم ما یو ټکی وي آمین تاسو واورئ ټولو آمین دا هم جهر دی او پټ ما اچا وانوري خو چې زه وایم آمین وګوره تاسو واورئ نو که دا سر لګونې په دې سر کې لږ غونې زور پیدا کې او د دې جهر نه لږ هوا وباسي او لږ یې راکم کې نو تقریبا خبره دواړه یو بل ته راځي که په دې پښتو نه پوهېږئ تاسو دا سر والا دې لږ غونې څه وکړي لږ غونې دې والله زور ورکړي ابوبکر صدیق ته نبی علیه السلام یې ته لږ جهر وکړه او عمر فاروق رضی الله تعالی ته یې ته لږ راښکته شه نو که دا جهر والا لږ غونې دا کجورې مجورې کمې وخوري او دا کمبلې ممبلې لږې کمې کړي او دی لمون راخته شي او دا سر والم خامخا دا سر ډیر نیغ نیغ نه ګوري ها او لمون خیر دی پکې لږ زور پیدا کی او لږ نه پکې کی خیر دی کړه نه کوي نو بس خبره تقریبا یو کی نو کم از کم دا امین خبره خو د جګړې نه بالکل بار ده پاتې شو فاتحه د امام نه بعد نو دا خو بالکل ناروا کې چې ته وي امام په جهر باندې مونږ کوي او ته فاتحه وي نو دا استاد سره د یوې پیسې دلیل نه فلیس بشیئن زموږ استادو هغه به لیس بشیئن وي دا د پیسې شیم نه دی یعنی پښتو سره به برابر وي لیس بشیئن دا د پیسې شیم نه دی پیسه پیژنئ دلته لسې کسان نه دي پیسه نه پیژني
نفلیس بشین د فاتحه خلف الامام په جهری کې خدا سره د دلایل د یوې پیسې نه دی چې کدا د پیسې دلایل ورو د دینه مدا ور غر نه وي خطا دا چې ته ور غر خطا رې چې کله سکتی کې نو هلته مونږ شو او بیا ود امین نه رستو فاتحه شروع کړ نو دا ولي دا ور غر ته ولي خطا دی ځکه چې د مخکینی دلایل او په خپل معلوم دی چې دا د یوې پیسې نه دی عمرو ابن عاص د مسلمه خواله تلو ناغه وتوی پتا سنا ځل شي دي ناغه وتوی یا وبرو یا وبو نو بیا امر توی وای کنه څنګه آیاتونه می وی وی والله انك لتعلم اني اعلم انك كذاب و زما دې په الله قسم چې تم په دې خپويږي چې زه په دې پويږم چې ته دروغ وي وی او ټیک نو دا خبرم دلته دې شه چ مونږه په هغه ته وای تم په دې خپويږي چې زه په دې خپوي شوی ما چې ستا خبره سده ليس بشيء یوې پیسې نه د کنيستانه بزان لور غر نه وای خطا خو سیده به امام به فاتحه ویلې او تابه هم سیده ویلې نه په دې سکتو ته پکې کمه جاتو او د امین نه پکې فاتحې رشتو کولو ته کمه جاتو دا پکې کمه ته پرم چې دی واو بهرحال دومره خبره کافي ده او ډېر ډانګي مه وهئ بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة سورة البقرة مدني سورة ده او په مدینه منوره کې د ټولو نه بنیادی او اولنې نازل شوې سورة ده اگر چې د باج نور سورتونو احکام پکې هم زمنن راغلي او دا ډیر لوی او اوږد او جامع صورت دی او دا ډیر زیات فضائل دي په دې کې آیت الکرسی دا ډیر زیات فضائل دي په دې کې دا آخرنی آیاتونه دي دا ډیر زیات فضائل دي او دا بعضو آیاتو مطابق خدا آخرنی صورتونه دا آخرنی آیاتونه چې دي لله ما فی السماوات و ما فی الارض دا مکی دي دا مکی په دې آخرنی دور کې نازل دي خو دې کې د مضمون د مناسبت د وجه نه خودي شوي په دې صورت کې یو آیت دی چې هغه د جمهور علماو په نسبت باندې د ټولو نه آخرنی آیت دی واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله دې نه بعد بیا نور وحی نه راغلی نو دا دې په باره کې په حدیث کې راغلی دی یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سریه لیگلا یو لخکر لیگو د جهاد د پار نو دا غیر د پار امیر مقررو نو یو جوان نے تپوسو کو چې امعک سورۃ البقره تر سورۃ البقره عالمی سورۃ البقره ته معلومه ده ناغه وی او ما ته معلومه ده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل چې اذهب فانت امیرهم اذهب فانت امیرهم زلاشن د دې لخکر مشر می تکړي دا دی فوج سالار میں تکڑی دا حافظ ابن کثیر نقل کرے رہے دا حضرت ابو امامہ اباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا روایت کرے رہے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا چی انہو قال نبی علیہ السلام فرمائل اقرأ البقرة سورة بقرة الولی فإن اخذها برکة دا دیز دا کول او لستل دا سبب د برکت و ترکها حسره او د دې پرې خودل سبب د ندامت او د افسوس دی او ولا يستطيعها البطل او په دې سورته بقره باندې طاقت نه لري باطل پرست خلکو باطل پرست ته د سورته بقره علم نه ملاوي او داما نام دا کہ ولا یستطيعها البطل ساحران او جادوگران پا اغا چا معنی جادو او سحر نشی کولے جو سوک سورت بقرہ الولی لگا پا یو بل حدیث کی جرا غلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کم کور چی پاگئی کی سورت بقرہ الوستے کی گی نو آگئی تا شیطانان نشی ورد لے سورت بقرہ پا کی لستے کی گی نو آگئی تا شیطانان نشی ورد دارنگی دی تفسیر قرطبی بعض نور روایات نقل کری دی اول خبر خیدا لکلی دا
چې دیتا یو نوم وای فسطات القرآن د قرآن مجید مرکزی خیمه فسطات فسطات د فوج د سالار خیمه ته وای لکه په دې مصر کې یو زیر داغې نوم هم فسطات دی اوسه پورې فسطات نوم دی ځکه چې هلته حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمہ لگولی ہوا او اگر فوج قائد و کمانڈر ہو نو دا اگر خیمے دا وجنہ اگر چھے خیمے تا بے فسطات ہوئی نو دا اگر وجنہ دا اگر علاقی نم فسطات سو فسطات مرکزی خیمہ چپائی کہ دا فوج سالار اسی او یو روایت پکې ده حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ چې من قرأ عشر آیات من سورة البقرة فی لیلۃ چاچ د سورة بقرې لس آیاتونه په یو شپه کې ولستو نو لم يدخل ذلك البيت شیطان تلک اللیلۃ دغه شپه به دې کور ته شیطان نشي ننوتی حتی یصبح د سبا پورې هغه لس آیاتونه کوم دي اربع من اولها سلور قديدا اول اياتنا وبالاخره هم يوقنون پوری او ايه الكرسي او ايتين بعدها ايه الكرسي ودعاء اياتنا ورپشرشت ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم پوری ايه الكرسي شو او لا اكراه في الدين او الله ولي الذين امنوا اخره پوری نو درې داشو او وسلاسن خواتیمها او درې د دې سورته اخرنی آیاتونه لله ما فی السماوات و ما فی الارض نو چې دا لس آیاتونه څوک وایي نو دا هغه کور ته به د سبا پورې شیطان نه ننوځي نه به شي ننوتی او د دې دومره لوی اهمیت دی ابن العربی وی ما د خپل استادانو نه اوریدلی دي چې په دې کې زر اوامر دي او زر نواهی دي او زر پکې حکم دي الف امر و الف نهی و الف حکم دلته حکم پکار دي حکم خدا امر شو نو دا دومره لوی صورت د قران مجید د ټولو نه لوی او اوږد آیتم په دې صورت کې دی آیت المداینه حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ په دولس کال کې د دې پورا مطلب باندې ځان پوی کړی او حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما په اته کال کې د دې نه ځان خبر کړی ممکنه ده چې هغه پلار یې په دولس کاله کې څه زده کړي وو نو ده ته خو بیې هغه ویلي وو نو ده دا وخت ځکه کم ولګېد نو دا د دې سورة بقرې اهمیت دی لبید ابن ربیعه یو شاعر او دا مسجود الشعرا ده ته یو ځل په یو موقع باندې شاعرانو سجده کړې وه دومره لوی کمال ده ته حاصل نو ده به بیا شیرونه نوی چې کله مسلمان شو لبید ډیر لوی امام شافعی رحمه الله شاعر کنا خو شیرونه به ډیر نوی نو چاته تپوس کړو چې ته شیرونه ولې ډیر نوی ناغوی ولولا الشعر بالعلماء یذری لکنت اليوم اشعر من لبیدی اشد علماء سره دا ډیر ډیر شیرونه خوان نه کوي کنی زبد لبید نن خو شاعر وی او بیا پسې یو ټکی بلم وی ولولا خشیت الرحمن عندي جعلت الناس كلهم عبیدی کدا الله نه یره نه وی کنه نو داسې چل را لرازی چې دا خلق باندې ټول خپل بندگان او غلامان جوړ کړی وي اهلیت او صلاحیت چې پچا کی نو هغه دا کوي خو څوک د خدای نه یریږي نو نه کوي او څوک د خدای نه یریږي نو هغه کوي بیا د خپل خدای چرچی بیانې چې څوک د خدای نه یریږي نو هغه صلاحیت چې الله ورکړی نو هغه د الله تعالی لپاره استعمال کوي نو دی لبید به بیا شعر نه وي نو چا ته تپوس کړی و دی وایي دا لبید چې کوم کان لبید ابن ربیعه
من شعراء الجاهلية أدرك الإسلام فحسن إسلامه وترك قول الشعر في الإسلام أو دا إسلام نراورونا پس بيا شعر پريخودو وسأله عمر في خلافته عن شعره او حضرت عمر رضي الله تعالى عنه پخبل دور خلافت كده دن تپوسو كده زت خورات سشيرون اوايا سشيرون خورات اوايا حضرت عمر پخبلم دا زوقو کل کل بي شعر وي تاریخ کې دا لیکلي دی یو ځل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په لار روانو او د خپل خلافت په زمانه کې او په خپل اوخه باندې نو بس په یو ذوق کې لاړ نو یو ښایسته انداز کې او قدرتی دا هغه لوی ولی الله په صحابه ډېر لوی ولی الله د ابوبکر صدیق نه مرتبه رسته ده او نور خود هغه نه څوک مخکې نشته نبی علیہ السلام فرمایي که زمانه پس پیغمبر وې نو عمر به دومره لویه مرتبه ده یو طرف ته هغه جلالیت او ته سړی ګورې او بل طرف ته دې ته ګورې چې هغې کې دننه هغه سوز او ګداس څومره و نو یو شعر یې ووي چې وما حملت من ناقة وما حملت من ناقة فوق رحلها أبر وأوفى ذمة من محمد چې د محمد صلی الله علیه وسلم نه زیات نیک او زیات د وعدې پوره کوونکی وفادار یوې اوخه په خپله کې جوابانه نه دی سور وړی څومره دنیا خلکو چې په سورلو سورلي کړې ده نو پای کې د ټولو نه ډېر زیات ابر او نیک سیرت پاک سیرت او اوفا ذمتن دا وعدی پورا کونکے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خلق وعدی کئی خوب یا وعدی ریم دام دا حضرت عمر قول لے وکل اخی یقول انا وفی ولیس هو الفعول لما یقول ارسلے ویز وفادار وفادار عملا دیر کن جا اغس نکی چس وی نو ابر و اوفا ذمتن نو خلق ترا چاپیرش صحابه کرام زرزر رالا جا حضرت عمر شیر جاءو قتل چې خلق شعر تراجمه شو نسیدې قران شروع کړ الرحمن علم القران وی په شعر نو سکه وای قران بعد دا یو شعر راغې په شعر نه تاسو نه وې نو درې ته پوسو لبید نه ته پوسو کې وای شعر وای کړ واستن شده قسم ولا ورکه شابا بشیر راتوب فقرأ سورة البقرة ناغوي ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه سورة البقرة شروع فقال أغوي إنما سألتك عن شعري زستا شعر تانا بدن سورة البقرة استانا مال خرج وطانا دا شعر تبوس كوما فقال ندورتوي ما كنت لأقول بيتا من الشعر بعد إذ علمني الله البقرة وآل عمران نزد الشعر داغنا بس نوي ما چې الله تعالی په ما احسان کړی دی چې سورت بقره او سورت آل عمران راته خودلی چې په دې پوی کړی ما نو زما په شعر کې به صحیح ما سره به صحیح لمی او ما سره به څه پوهې چې زه الله تعالی په سورت بقره او په سورت آل عمران پوهېږم ما لپاره دغه لویه خبره بعد اذ علمني الله البقره و آل عمران فاعجب عمر قوله فاعجب عمر قوله نو حضرت عمر دا خبره ډېر خوان ورکه یاره زبردست خبره کړې ده نو څه چلې وکړو نو وكان عطاؤه 2000 روپے به ولا ورکولی نو فزاده 500 نو 500 روپے به ولا زیات کی 500 روپے به کی نور اضافه وش په تنخوا کی تنخوا ولا زیات کړه متا اور کمالی سره نو دا د سورت بقره اغا فضیلت او اهمیت د سورتونو د نمونه چې کوم دی نو دا عنوانات ندی دا نمونه دی یو ته نوم وی بل ته عنوان وی نوم معنا دا ده چې یو د بل نه په دې جدا دی زید او عمر عبدالله او عبدالرحمن نو عبدالله هم عبدالله دی او عبدالرحمن هم عبدالرحمن هم دی او عبدالله هم دی په دې کې څه فرق دی خو دا چې دا یو د دې بل نه جدا شي نو د دې دپاره د یو عبدالله نه شو نه بل عبدالرحمن نمونه چې دي نو دا معرفت دپاره دي د امتیاز دپاره دي امتیاز مطلب د یو بل د جداوالی چې دا یو د یو بل نه جدا ښکاري نو په څه ښکاري جدا او په نوم ښکاري او چې نوم نه وی نو موږ به څه ویلی
وعلم آدم الأسماء كي خبر ضروري ده چې نوم نه وي نو دا دومره کسان چې ناست دي نو موږ به د یو سبق ویلې نو څنګه به مې ویلې مولانا عبدالرحیم صاحب د الله پاک وبخښي یو ځل یې زمونږ مردان کې راغی نو ماشومې ورته بار ته ورووت نو ورته یې وی چې ورشه او ما درس کاو نو چې درس کې خو داسې مخامخ نه ورځم نو هغه به کوراکوري په سره وله نو چې درس کې به ته ماشوم ته یې وی چې ته به داسې ودرېږې او درس کې مخامخ او داسې چل به وکې نشي نسه پر سر ورسې چلو کې چې مطلب دا ده چې سړی دې یو خو کورا کوری دا او بل ورسې چلو کې چې شغړ ټګیره دا او بل ورسې چلو کې چې خدای وجود نه مضبوط ته نه به پوښي چې دا څوک دی نو دا به موږ د چا چا به بالا خوښه بوله نه خو لطیف مزاج وکنا زهین نو دا چې ته در یو سړی چې نوم نه نه ته څنګه چې هغه څه پوزه دا به چې څنګه پوزه دا دا چې سترګې دي نو دا سترګې ورټول یو شانت دي نو دا به فرق پس کې راځي دنګم ډیر دی چیتم ډیر دی نو دا د نوم د وجه نه فرق راغی دا خو د الله تعالی ډیر لوی احسان دی دا نومونه پکې راغلي دي وادم بابا ته خدای پاک نومونه ښودلي دي کنی دا به موږ څه کولی وعلم آدم الاسماء كلها نومونه چې د نومونه د وجه نه شی نه پیژندې کیږي د نومونه د وجه نه څه پیژندې کیږي اشیا نو دلته دا سورتونه هم د دې نومونه د وجه نه پیژندې کیږي او دا نمونه به ولا په شوجه یې خودل نو یو مشهور لفظ د وجنه ولا نوم کې خودو او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی په بنیاد باندې خودي او عنوان دې ته وایي چې په یو موضوع او دا موضوع یو نه چار چا پیر سره تاوی لکه کتاب الزکات په فقه کې کتاب الزکات نه په زکات کې بیا د حج مسلې نه او په زکات کې بیا د منځه مسلې نه اپا زکات کے بعد سود مسلم نہیں نو دیتا عنوان وی نو دا سورت نم مطلب دائی جو دا سورت دبل سورت نا پدی نم جدا شو دا مطلب نہیں جو پدی کم دا غیوہ مسئلہ بیانی گی لکا سورت البقرہ معنی دا دا چی اگر سورت چی پاگی کی دا بقرے ذکر دے او دا معنی ندا او دا آل عمران نا پدی جدا دے او دا معنی نه ده چې هغه سورت چې پایې کې د بقرې متعلق ذکر دی او دا غینه ټول موضوع دا غینه چار چاپیره چور دی نو دی که سره د بقرې خبره بقرې هم پکې یو خبره راغله نور به دی کې دنیا جهان ډېر مسلې بیان شي البته دا راځي دا نمونه کې دې شي چې خاص اشارات په دې کې لکه د قران مجید کې ډېر ډېر سيزونه ډېر عجیب عجیب نمونه راغلي زناورو کې پکې ګوره ډېر شی زناور پکې دي بقره پکې ده فیل پکې ده ها جی نمل پکې ده نحل پکې ده میګې ده د شهد مچې ده اتی ده ها نو دا نمونه پکې ټول راغلي ده دارنګې د بازي سورتونو دا ټول نمونه جراجم کې نه لاقو نمونه پکې راغلي الروم ده جو لاگے پہ کدا دے راغلے دے عنکبوت جو لاگے نو دا قسم سے زونہ جدی اور دے جو لاگے اہمیت خنن سبا تاسو تو معلوم دے کنا جو لاگے دے معنی برست بزرگ عنکبوت کی بحث ہو خیر چھ قرآن مجید سنگا دے شرک تا دے جو لاگی کور وئی او نن دے جو لاگی او دا غصہ را دا تعلق لرن کی خبرو پہ دنیا کے سم مقام او سے حیثیت تے او سنگا چلے نو پہ دے بخبر آلتا ہوگی نو دا عنوان شو سورة البقرة زمانہ دا نزول تا تماوی پا دے کہ دا سے آیتم دے جی بالکل پا نہم کالبان نازل لے لکہ دا سد سر متعلق آیتنا او یو آیت پا کدا سے دے جی طولنا پا آخر کے نازل لے دا دا سورة بقرے مزامین چی دی نو آغا چی تا پی غور کے نو دا آغی تعلق دا دی دا آغا تاریخی پس منظر سر دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ منظمینہ مدینہ منورہ ته ہجرت کو نو مدینہ منورہ کې چې کوم خلک وسیدو نو یو خپاره کې دوه قبیلې داسې وي چې هغه د مدینې باشندگان اوس او خزرج دا عبداللہ بن ابی قبیله پکې دا خزرج او دا اوس او خزرج د یو بل سره ډېر دشمنان دي د دې دوو قبیلو نه علاوه دا د مدینه منورې اصل باشندگان دلته اوسېده
او د دې مدینه منورې نه دی بالکل جنوب طرف ته د مکه معظمه طرف ته دغل تر شډیر زیات باغونه ونن سبام دلته باغونه شته د قبام دې طرف ته نو دغه علاقو کې بیا داسې علاقې وي چې په هغې کې یهودیان اوسېدل خو د مدینې منورې بالکل ګاون هغه یهودیانو کې مشهور دا درې قبیلې وې بنو قینقاع او بنو نضیر یا بنو نضیر او بنو قریظه یهودیان هلته څنګه راغلل دې سره زما کار نشته دی دا ځان له تاریخي بحث دی بعض یهودیانو د دې نه انکار هم کړی دی چې دا یهودیان نه وو خو بهر حال هغې یهودیان ځان ته وی او قرآن هم هغې ته یهودیان وی نو د دې دپاره د انکار دپاره هېڅ وجه نشته ممکنه ده چې دا یهودیان دې مدینې منورې ته په دې وجه راغلي دا یو نقطه پکې په ذهن کې ساته چې د موسی علیه الصلوۃ والسلام په تعلیماتو کې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تذکره وه او دا تذکره دومره زیاته وه چې د هغې په بنیاد باندې خلکو دا معلومه کړې وه چې دا د نبی علیه الصلوۃ والسلام هغه مهجر به کم یې وي کم ځای ته به دی هجرت کوي د ده ځای اوسېدو به کم یې وي نو ممکنه دا چې د دې بنو قریظو د دې بنو نضیرو او د دې بنو قینقاع د دې مشران ډېر نیکان صالحان او ښه خلک او هغه په دې وجه باندې د شام نه راوتي وو او ګرځېده په دنیا کې چې مونږه داسې نښې نښانې په کوم ځای کې به وي چې هغه مونږ ته په تیرو کتابونو کې د آخري پیغمبر د دار الهجرت هغه نښې پکې مونږ معلومې کړو چې هلته مونږ اوسېږو نو که مونږ نه یو نو زمونږ په بچو باندې به هغه دمانه راشي چې کومه زمانه کې به نبی علیه الصلاۃ والسلام را پیدا شي او هلته به هجرت وکړي او زمونږ بچي به په ایمان راوړي نو دې د دې نیک تصور د وجې نه دې په دنیا کې ګرځېده ګرځېده نو دا مدینه منوره معلومه کړه چې دا هغه ځای دی او دې دپاره کته د تبابعی یمن د یمن دغه پخوانی زمانه د خلکو تاریخ وګورئ نو په هغې کې هم دا الفاظ شته چې تبعی ذی یزن یو د یمن یو بادشاه حکمران تیر شوی تبعی ذی یزن هغه فتوحات کول نو چې راغلی دی مدینې منورې ته نو دی خو عیسایی و نو چې دی راغی او دی یا عیسایی و یا نه خو عیسایان به ورسره و په لښکر کې یا یهودیان به ورسره په لښکر کې و نو چې دی مدینې منورې ته راغی او دلته قتل و غارت کول غوښتل د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه درې سوه درې نیم سوه کاله مخکینۍ خبره ده نو چې دلته قتل و غارت کول غوښته نو چا ورته ووی په دې لښکر کې په دې یهودیانو او عیسایانو کې په لښکر کې څه کسان چې په دې مدینه منور کې قتل و غارت مه کوه دلته ډاکې مه کوه دا مدینه مه ورانوئ ولې وې دا د هغه آخري پیغمبر د هجرت کور دی آخرنی پیغمبر به راځي او دې ته به هجرت کوي نو هغه وی به زما توبه ده زه نه کوم نو هغلته بیا څه شعرونه هم ویلي دي شهدت علی احمد انه نبی من الله بار ان سمی فلو مد عمری الى عمره لکنت وزیرا له وابن عم زه په دې باندې گواه یم چې احمد د الله تعالی پیغمبر دی او که زما له خدای دومره ډیر عمر راکړ چې زه د هغه د عمر پورې ژوندی وی نو زه به د هغه دپاره ملګری یم وزیر به یم بادشاهي به پرېږدم د هغه ملګرتیا به کوم او د هغه د تره زوی به ځانه جوړ کړم ملګرتیا ورورولي به ورسره شروع کړم او مدینې روانه نه کړه ولاړه نو دې نه دا معلومیږي والله اعلم چې صحیح خبره داسې ښکاري چې د دې یهودیانو مشران په دې نیت باندې دې مدینې منورې ته راغلي وو چې دا د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم لیکن هغه مشران خو لاړو وروسته چې کوم خلک راغلل نو هغې بیا داسې وو لکه دا ته چې قرآن کې څه ویې هغې خو بیا هغه په زړه خبره پرېښوده بیا دنیا پرستی شروع کړه لیکن د مدینې منورې په خلکو باندې د دې یو علمي روب وو دکه د پخوانه دلته اوسېده خلکو به ورته اهل کتاب وي پاک خلک دي د پیغمبرانو اولاد دی اهل کتاب دي نو مسلمانانو خو بیا یې مسلمانۍ پرېښودې وه او یهودیت یې ځان له نوم جوړ کړی
ورنہ اصل کے موسیٰ علیہ السلام دے مسلمانی تعلیم ورکڑے، ہر پیغمبر دے اسلام تعلیم ورکڑے، دا خدا رستو خلق بیا گڑی وڑی ہوئی. نو دا یو بنیادی خبر ہوا چھ دے مسلمانانو چھ دا اصل مسلمانانو خو بیای مسلمانی پریخو دے وا و اگر تعلیمات پریخو دیو اسے اگر رسمی گن تک شکلون راٹنگ کڑی، نو دا دی تعلیم و تربیت دیر جات ضروری ہوئی. نو دی صورت کے اللہ تعالیٰ دا ٹولو نا اول اغوی تعلیم و تربیت طرف تا توجہ کرے. یو خدا جدا پخانے نا دا دا سی خلق و اولاد دے جا اغدل تا پا دینیت راغلی دی دا پیغمبران و اولاد دے، دویم دا جدا دا مذہب پا نمبانی معلوم و مشہور خلق دے او مذہبی خلق چا چاہ مرگری شینو آغا سر مرگرتیا بیا دیر خلق کئی پا علاقہ کے یو مشہور مذہبی شخصیتی خلق دا آغا پا دین مانے و پا علم مانے اعتماد کئی چاہا کہ مرائے پیش کی نبی عام خلق ہوئی یار جی منہ نہ پوئی گو دے پوئی گی دا خبر کر بس منگا ور منگا دم رائے لمحو نشتا نو خلق بغیر دا سچون چرانا ہوئی جی یار بس خود منگ پخپل علم نشتا گو پا دے پسی بور پسی نو دا مدینی دا خلقم دار آئے وا چی تو خو نوے پیغمبر راغلے خو دا خلق دی منی کنے من نو دیتا دا سے زر نرمون کی خبر ہے جی پتا سو مانے اللہ تعالی دا احسانات کری دی نو دا بیا چکل دی دی حد تا ورسیدل چی دا دی اگر زد بلکل آخری حد تا ورسیدل نو بیا اللہ تعالی دا دی اگر کرتوتونا او دا دی اگر غلطے او دا دی اگر بدماشے او دا دی اگر بیدینے اگر خلقو توازی حکلی او دے و تکا گو تکلل چی دا گورے پا حقیقت کی پا خکاربانی یو شانتی خلق دے او پٹ بیا بل شانتی بظاہر خدا دا دین دا غمہ بلکل دی لخوب نورزی و حقیقت کی دا انتہائی دنیا پرس خلق دے دیو پیغمبران ہم وجلی دی نو دادا غیر کرتو تو نے بیا واضح کرو او پا دی زمن کی دا تحویل قبلی خبر امرالا اغم دا دی دا دل جویا دا پارا اول بیت المقدس قبلہ و بیا کعبہ قبلہ شو نو دا خو یو موضوع شو دا قرآن مجید بلا موضوع دا قرآن پا دی صورت کے دادا اہم موضوع چی کم دا اگر دادا چی چونکہ دا حجرت نباد مسلمانانو تا یو دار الاسلام پلاس را گئے مکہ معظمہ کے خواہ آزادی نوا مدینہ منورہ یو دا سے زیر ہے جی پدی کے آزادی پیدا شو نو چی آزادی را لانا دا آزادے سر خوبیا نور مسائل ہم رازی دا خوشحالو سر خوش مشکلات ہمی کر یو طرف تا آزادی را لانا خو بل طرف تا دا دغی آزادے مقصد او دا دغی آزادے تحفظم یو ذمہ داری ہے چی اس پر دی آزادے تحفظم کے والغواری او اس پر دی آزادے اگا مقصدم عملا ثابت والغواری جی دا آزادی مونگ دا کم مقصد دا پارا حاصل کردی دا نو دا آزادی او آزاد ریاست چی دا کم مقصد دا پارا حاصل شے او اگا ہو اقامت دینو او دا اقامت دین تعلق دا عقیدی سرمو دا عمل سرمو دا اخلاق سرمو دا معاملات معاشرتی مسائل سرمو معاملات مالیہ سرم مسائل دا غی سرم تعلقو نو پا دی صورت بقرہ کی بتا گوری دا مال سر تعلق لرن کی خبری دا معاشرت سر تعلق لرن کی خبری دا نکاح و دا طلاق سر تعلق لرن کی خبری دا رضاعت و دا پلوانے و دا حرام و دا حلال سر تعلق لرن کی خبری او بیا دا معاملات سر کم معاملات حرام دی کم حلال دی کم پکار دی کم ندی پکار نو دا طول مسائل بتاتا پا دی صورت بقرہ کی بیا یو خبر دلتا بلم را پیدا شو جی مدینہ منورہ کی جی ریاست جوڑ شو نو دا دی ریاست کی بیا خلقو بائیکاٹ شروع کو خلقو پی خرسول اغسطل بن کرو نو لوگی را لے تند را لے یر را لے ترہ را لے نو مسلمانانو تر دی خبری ضرورتو چی دا دی پا دی مشکلاتو کی پا دی لوگو کی پا دی تندو کی پا دی یر ترہ کی دا دی زبردست یو تربیتو شی نو دیتے دا صبر تلقینو کو یا ایوہ الذین آمن استعینو بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین خیر دے برداشت کے وئی لوگی برداشت کے تندے برداشت کے یرے و ترہے برداشت کے تکلیفونا برداشت کے مرگو زخم برداشت کے خدا دے با نتیجہ دے رضیاتا بہتر ہے درہم بیا یو بلا خبر اصل ورم دے رضیاتا اہم آوا چی دا دے ریاست دا حفاظت انتظاموں کے ویخ اسی گے بیدار اسی گے نو دا قتال او دا جہاد سر تعلق لرن کی آیاتو نرال زکر چی کتن نو ارزی نو پتا باندی رازی
او ته به د خپل دارالاسلام حفاظت هم کې دا خو د اسلام کور شو نو د دې دارالاسلام حفاظت په تا باندې لازم دی ځکه دا اسلامي نظام او دا اسلامي حکومت الهیه او اقامت دین خو په دې ځمکه کېږي دا ځمکه چې تا ته میسره نه وه نو هلته ته کمزوری وې چې دا ځمکه راته میسره شوه نو اوس ته کلاف پله خبره کوې نو بیا د دې ځمکه حفاظت کوه بیا دا علامه اقبال رحمه الله په یو خبره پوه شوی دی هغه حدیث کې چې راغلی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما له څه خصوصیات الله تعالی راکړي دي یو خصوصیت پکې دار دی چې وجعلت لی الارض کلها مسجدا وطهورا ما له ټول ځمکه جمعات مقرر کړی دی ټول ځمکه د ما لپاره جمعات دی ځکه زه په دې ټول ځمکه باندې د الله تعالی دین غالب کول غواړم او دا ټول ځمکه د بی دینو نه آزادول غواړم چې کومه ځمکه آزادیږي نو د هغې زما په نسبت باندې حیثیت داسې وي لکه داسې صحیح جومات نو علامه اقبال په دې کې بیا خبره لږه ډېره مزیداره غوندې کړې هغه وایي چې پیغمبر علیه السلام خدا فرمایلی و چې دا جوماتونه د ځمکه ټول جومات دی او ته نن د دې نه نه خبر چې جوماتونه د غیرو په قبضه کې دي د هندوستان ځمکه هم جومات دی نو هندوستان د چا په قبضه کې دی خو د هندوانو په قبضه کې دی امریکایان خو د خبیثانو او د انتهایي بدماشانو په قبضه کې دغه ځمکه یورپ ټول د بیدینو د بېحیاو په قبضه کې دی نو هغه وایي مؤمنان را گفتو آ سلطان دین مسجد من ای همارو ای زمین مؤمنانو ته خو د دین بادشاه سلطان دین د دین بادشاه دا خبره کړې ده چې مسجد من ای همارو ای زمین دا ټول د ځمکې مخ زما لپاره جومات دی خو الامان از گردش نه آسمان مسجد مؤمن بدست دیگران خو د زمانه حالاتو ته ګوره او مصیبتونو ته ګوره چې د مسلمانانو جومات د غیرو په لاس کې دی مسجد مؤمن بدست دیگران د غیرو په لاس کې دی او سخت کوشد بنده ای پاکیزه خیش پاکیزه کیش تا بگیرد مسجد مولای خیش چې د کوم سړي ذهن او عقیده پاکه او د پیغمبر په خبرو اعتمادي او ایمانی په نو دا هغه به د ټولو نه لوی کوشش دایي چې د الله تعالی دا جوماتونه چې پیغمبر ورته خپل جوماتونه ویلي دي دا د غیرو د لاس نه آزاد کی د غیرو د لاس نه څه کی تا بگیرد مسجد مولای خیش دا جمعاتونه خود خدای دي په دې کې بیا بل چا ته حق حاصل لے چې په دې کې لري ته چې په دې جمعات کې ویل اگر دنیا خبرې به پکې نه کوي نو دې نه خبرې دې په دې جمعات کې دنیا خبرې نه دي پکار خدا چې په دې جمعات کې لګیاري او د دنیا د خبرو په ځای پکې د خپل خدای خبرې کوي د دنیا خبرې خو لا پرې نه د خدای خبرې پکې نه مني نو دې تر دې فکر نشته دې نه نه خبر د سره دا علم خبرې نه کوي نو دا جماعت شو بیا دا دارالاسلام جماعت نو دا دی دارالاسلام حفاظت بکی نو بیا فانفرو ثبات او انفرو جمیعا بیا با ڈلی ڈلی بمزے او دا الابوا ودان عشیرہ بخاری کتاب المغازی کی جتاویلی اول ما غزا النبی صلی اللہ علیہ وسلم الابوا ثم العشیرہ غزو ابوا غزوه ودان غزوه عشيره نو دا غزاگان نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سده پاره کړ دا د بدر نه مخکې نه دي دا سادهګان هم نه دي پوهه وي اولنۍ غزا بدر کفر اسلام کا پہلا مارکا غزوه بدر پہلا مارکا غزوه بدر نه ده مخکې نه دي نه ډېرې مارکې شوې دي غزوه بوات ودان بوات او ذل عشيره نو دا قسمه غزاګانې نبی علیه السلام د بحر احمر طرف ته د مکې معظمې د لارو طرف ته د اسلامي حکومت دا دغه وسیقه و او د بدر موقع کې راتلانو نبی علیه الصلوۃ والسلام د دې غزاګانو په نتیجه کې او د دې مهماتو په نتیجه کې د مدینه منورې د ریاست حدود بحر احمر ته رسولي
او بحر احمر ته رسولو مطلب دا و چې د شام او د مکه په منځ کې چې دا کوم شاهراه دی او دا کوم لار ده نو په دې لاره باندې قبضه لګوله. ما استاد ذهن کار نه کوي چې تا پیغمبر نه دی پیژندلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو عبقری دماغ، عبقری هغه دماغو کې چې کوم تجاویز او کومې خبرې راتلې نو هغه ستا په دماغو کې نه راځي. نو د اولنۍ ورځې نه نبی علیه الصلاة والسلام په دې پوهېدو چې د دې خپلو حدودو، ځکه چې ستا سره چې بیا څوک پنګه اچوي او یا ته د چا سره څه خبره کوې نو چې ستا مدینه منوره تش کلی په قبضه کې دی، نمبر چې دروازې ته دې نه رارسېدلې نو ته به ورته څه نه شې ویلی، یاره دغلته خو زما حکومت نه دی، خو زما ځمکه نه ده. نو نبی علیه الصلاة والسلام کوشش دا وکړو چې د خپلې ځمکې او د خپلې ریاست دا حدود وسیع کړي. نو دا پکې د ټولو نه ډېره زیاته اهمه خبره وه. دا ټول څلور واړه مهمات چې دي نو دا دې مغرب طرف ته شوي، او دې مغرب طرف ته چې کوم بحر احمر و د دې پرې غاړه غاړه باندې دا د قریشو قافلې به شام ته تلې راتلې. نو په دې کې یو مهم چې دی هغه دا و، عام طور باندې تصور ذهن کې راځي، ما د بخاري په درس کې طالبانو ته دا خبره کړې وه چې سړي ذهن ته دا خبره راځي چې دا بدر کې چې دا خلک واپس راتلو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو ته خبر شو پسې ورغی. خو اول ځل چې دا خلک د مکې معظمې نه بدر دغه ته تله شام ته، نو په هغه وخت کې خو څه پته نه لګي، نو پته اله نه لګي چې سړي حدیث نه ویلي. په دې مهمونو کې یو مهم دا و چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا لاره قبضه کړه نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې اهتمام کړی و. او یو روایت کې دا راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بعد صحابه کرام لیږلي خو قافله تللې و. نو دا د بدر دا قافله یا دا د ابو سفیان دا قافله دین نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبر شوی و. خو چې کله به خلق لیږل نو هغه بیا تیز تللی بیا، او ځکه د هغه طرفه چې راتلل نو ځکه یې د مخکې نه انتظام کړی او چې سړی مکې معظمې ته لیږه چې ورته پته وه چې موږ د هغه طرفه راتلو نو څنګه چل لار خو د نبی علیہ السلام په قبضه کې ده. نو د هغه طرفه خو ته خدای خلاص کړو، خو چې د دې طرفه ځو نو څنګه چل بی، نو د مخکې نه ځان له انتظامات وکړو کنی. نو لا مدینې ته نږدې شوي نو د لر ځای نه یو سړی مکې معظمې ته لیږلی و چې قریشو ته ووایي چې هلکه قافله په خطره کې ده. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخکې نه دا لارې په قبضه کې اغستې وې. دا خو چې څوک د اسلام د جهاد په دې موضوع باندې او دا د دې نه خبر نه وي، نه د قرآن نه خبرې، نو هغه سې د خوړین د څه نه خبر نه وي چې بده پیغمبر علیه الصلاة والسلام صرف دغه د منځونو نه خبرې او چېرته د ذکرونو نه خبرې. هغه د دې نه څه خبر دی چې نبی علیه الصلاة والسلام د خپل اسلامي حکومت او د اسلامي ریاست او د خپل ځمکې د دفاع لپاره کوم کوم تدابیر اختیار کړي، او دا جنګونه بیا څنګه شي، کوم کوم سکیمونه او کم کم تدبیرونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام اختیار کړو. نو دا موضوع به تاته په دې سورۃ بقرہ کې وایي. او د دې نه علاوه باقی هغه مزید موضوعات چې د مسلمانانو د معاشرت لپاره، د عقیدې لپاره، د عمل لپاره، د اخلاق لپاره، د کردار لپاره، د ذهن د جوړولو لپاره، او د آخرت د جواب دهی د تصور لپاره چې کوم مضامین دي، نو هغه په دې کې به درجه اتم موجود دي. نو دا د سورت بقره یو قسم لا د مضامینو اجمالی خاکه شو. ربط چې خلق بیانوي نو د مخکې سورتونو سره وایي ربط پکار دی. اگر چې سوره فاتحه خو مکی سورت دی او دا مدنی سورت دی، او ربط د دې ټولو آیاتونو او د ټولو سورتونو دغه دی چې دا انسان من حیث انه مکلف بحث کوي، بس دا ربط کافی دی، دا عام ربط دی. لیکن ځینې خلق پکې داسې نورم در ربط د پاره سو ان کې دا صحابه کرام دا خبره نه ده کړه، دې وجه نه دمر ضروري نه ده. دا کوم خلک چې د بدعت مدت نه ډیر زیات واقف دي هغوی دا ربطونه ډیر بیان او دا تپوس نه کوي لکه چې دا ربطونه صحابه بیان کړي وو که نه وو بیان کړي، لکه ته خو د هر سره نه ملارېږې که نه، بیا به موږ هم لږ لږ داسې خبرې به کوو، په دې لږو لږو خبرو به ته هم نه خفه کېږي. نو دا ربطونه پکې رستنۍ خبرې دي، ربط الصور، ربط الآیات، آیاتونه یو بل سره مربوط دي، سورتونه مربوط دي، خدا ته چې کوم ربطونه بیانې دا رستنی دي. اصل ربط دغه دی چې دا د یوې موضوع سره تعلق لرونکي خبرې دي، د یوې موضوع سره تعلق لرونکي خبرې. نو هغه ربط دلته چې کوم ربط خل بیان کړی دی نو هغه دا وایي چې سوره فاتحه دعا ده، او سوره البقره چې ده دا داغه جواب دی. پا
په سوره فاتحه کې دا ویلې شو چې اهدنا الصراط المستقيم الله مونږ ته سمه لار وخایه او په سمه لار هم روان کړ. نو الله تعالی وی ذلک الكتاب لا ریب فیه, بس سمه لار دا کتاب او که ته بیا هم په دې کتاب باندې عمل نه کوې او دې کتاب نه ځان نه خبرې او بیا به دغه یو دیز زده کړه چې اهدنا الصراط المستقيم او دغه وی او الله تعالی درته بیا وایي چې دا صراط المستقيم دا کتاب دی, نو بیا دا ستا خپله غلطي ده. ته د دې نه خبر نه یې چې ته په دې فاتحه کې سوې او تا ته جواب میلاو شوی دی خو ته د جواب نه ځان نه خبرې. اوس ته به ویل جواب راته میلاو شوی دی, نو دا دعا پرېږدم ما نه پایې کې موږ دا معنا کړې وه کنه چې ثبتنا موږ په دې کلک پاتې کې, نو دا خو به وی د قیامت پورې. هغه پیغمبر هم چې اهدنا, نو پیغمبر ته لار نه وه معلومه شوې. همدې معنا دغه دی چې څو پورې مړه نه یو نو هغه پورې به دا وایو واعبد ربک حتا یاتیک الیقین, مرګ پورې به وایو. دا زموږ ډیوټي ده. نو دای ده او دام درسته ده چې ته دا وایې چې سوره بقره ده ورپسې سوره آل عمران ده. په سوره بقره کې د اسلام نه د مسلمانانو علاوه چې کومې دوه غټې ډلې دي نو په هغې کې د یوې ډلې ذکر دی چې هغه ډله څه ده؟ یهودیان. او په سوره آل عمران کې د یو بلې غټې ډلې ذکر دی چې هغه څوک دي؟ عیسایان. دلته د یهودیانو سره مناظرې او مباحثې دي او هلته د عیسایانو سره مناظرې او مباحثې دي. نو ته دا ویلی شي چې دلته د منعم علیهم په مقابله کې چې کوم دوه کسان دي, یو مغضوب علیهم او بل ضالین. مغضوب علیهم دا هغه خلک وو چې علم ورسره و, ورسره د علم نه هغوی د پیغمبر علیه السلام خبره نه منله او د الله خبره نه منله. نو دا څوک وو؟ دا یهودیان. نو مغضوب علیهم مقدم و, نو په سورت بقره کې د یهودیانو ذکر راغی. او ضالین ورپسې وو, نو په سورت آل عمران کې د دې عیسایانو ذکر راغی. نو گویا کہ سورۃ بقرہ دے دوالو سره تعلق شو او ا ترتیب شو چې پر اولنی سورت کې د مغضوب علیہم سره تعلق لرون کی خبره, او پر دویم سورت کې بیا د دوالین سره تعلق لرون کی خبره. البته په دې سورۃ بقرہ کې یو بل عنصر هم دی چې اغلب من الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الاخر. دا منافقانو لگا اجمالی غو تذکرم پکې ده. د منافقانو ابتدا خو مولانا مودودی رحمه الله وی مکه معظمه کې شوی و, ځکه چې بعضې خلک په مکه معظمه کې داسې وو چې د هغې زړه ته اسلام ننوتی و خو د یرې د وجې نه بیا نه شو بیا. نو دا هم د منافقت یو قسم دی. خو بیا د دې منافقت واضح خبرې چې دی هغه بیا مدینه منوره کې راغلې. او د دې منافقانو یو څو قسمونه وو. یو قسم د منافقانو خو داسې وو چې هغوی د سره د اسلام اړو قائل نه وو, خدا رزالت د پاره او د زلالت د پاره او د جاسوسۍ د پاره به ورتلو مسلمانانو ته به وی چې موږ ستاسو ملګري. دویم داسې خلک وو چې هغوی د اسلام او د کفر سره څه کار نه و, خو د مفاداتو سره کار, فیدو سره کار, مفاداتو. نو بس هغه به چې کله په دې پوه شي چې څه مفادات خو د مسلمانانو سره ملاویږي, نو هغه به راتله د مسلمانانو په مجلسونو کې به کېناسته او مفادات به حاصلول. یو دریم قسم د منافقت داسې مو چې هغه داسې متردد غونته کې وو. متردد پرې پښتو کې ورته خلک مترډ وایي. مترډ دا مترډ د متردد نه دی, دا څه مترډ دی مړه؟ متردد. نو داسې متردد وو چې کله به د اسلام څه خبرې واورېدې هلکه به یاره دا خبرې خو ډېرې مزېدارې دي, کله به بل طرف ته لاړ موږ له همداسې کسان راشو یاره وایي چې ستاسو خبرې واورو, موږ وایي چې بالکل خو چلته بل خو لاړ شو نه ما ته ټول مرم دسې خې تم داسې خې ټول تا کې دومره اهلیت هم نشته چې ته صرف د چا د بیان نه متاثر کېږي که په دلیل پوهېږي, او صرف د سړي خبرو ته ګورې که اخوا نور هم څه ګورې. نو بهر حال دا متردد. نو هغې به کله یو واورېده وې دا ټیک دی, او کله به دا بل واورېده وې دا ټیک دی. او څلورم قسم پکې د بل منافقو هغه دا و چې هغوی به اسلام پر خبره خو به پوه شو چې دا خبره خو ګوره ټیک کوي, خو وی به چې یاره ملګرتیا نو به ملګرتیا خو ډېره ګرانه ده, د په خوا کې چې کینې نو کاڼې به در باندې ورېږي, نو خبرې خو صحیح کوي خو ګوره ملګرتیا یې ډېره زیاته ګرانه ده, ځکه چې بیا به د ټولو خبرو ته ځان ټینګول غواړي او دغه ته ګوره ټینګې نه یو. تاسو په خبره باندې پوه شوې که نه؟ د عربی یو شاعر شعر به پرونم چرته کتلی وو څنګه وو
وی اسی پشمار چې دوستان شمار منو ډیر زیات ولکنهم فی النائبات قلیل ولکنهم فی النائبات قلیل چې مصیبتون را باندې راشي نو بیا پته نه لګي بیا پته د حضرت عقیل فوجی اولو تشبیته زره کسان خطونه ولي کې راځه موږ د مرګري او چې بیا به فوجونه راشي چې شاته وګوري نو اله وسره تلس کسان ولکنهم فی النائبات قلیل پشمار کې همې وای مرګري چې شماره مې نو ډیر چې شماره مې نو که زیو مې په کې شمار نه کنه بیا برانه ګیله کوي چې خو وګوره زه دوست مو تاسو په دوستانه کې نه مې شمار کړي خو ولکنهم فی النائبات قلیل و یره دسه چلې چې مرګرتیا دې ډیر ګران نه نو خبره دې خېدې خو مرګرتیا دې ګور ډیر ګران نه وایې کې په خبره باندې کنه زموږ یو ملګری والله پاک دې وخی هغه وې دا وی دا ځینې دوستان دسی کنه چې سړی ته وایي چې سر مې د نظر شو چې ګوره نوړې له بګوتې نه وروړي سر مې د نظر شو او ګوره نوړې له بګوتې نه وروړي زموږ یو دوست و فات شعر د برتانیې کې و مولانا مشهدي صاحب هغه یو کتاب لیکلی دی علمي لطائف هغه بل لطیفو کې ډېر مشهور خو بس مړی به خندول خو چې به کېناست نو لطیفې به وې نو هغه په هغه علمي لطیفو کې یو ځای کې دا لیکلی دی چې د یو سړي سپی مړو او جړلې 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 دا اوښکې بې دی نو سړی په خوا باندې تیر شو ورته یې وی چې دا ته ولې دومره ژاړې وې سپی مې او دا مې ډېر زیات خوښ و دا لمې پسې بالکل چوي نو لګیا دا وخت نو هغه ورته وی چې ښه وی چې دا ولې مړو وی دا وږی و دا د لوږې نه مړ دی وی دا تا سره په دې پنډ کې شو دي وی دا ډوډۍ دي نو وی دا دې ول نه ورکولې نو وی که ځان له وږی شم نو بیا که ځان له وږی شم نو هغه ورته وی چې بیخ دې ونه وزه ډوډۍ دې نه ورکوله وښ کې بیا نه وی په ډوډۍ خو مې پیسې ورکړې دي نو وښ کې خو دې پیسو دي ای په ډوډۍ خو مې څه ورکړې پیسې او دا وښ کې به پیسې نو کله کله ګوره خلک وښ کې بیا خو د ډېر غم جن نه ای فرب کئیب لیس تندا جفونه ورب ندی الجفن غیر کئیب متنبی وی فرب کئیب فرب ندی الجفن فرب کئیب لیس تندا جفونه دیر سڑے بھئی چی غم جن بھئی کو زیز میں بے لم دے نئی بس را کنٹرول ہی نو اوخ کی را کنٹرول ہی ہاں جی را کنٹرول اول پا مجلس کے پکار کلا کلا بے کنٹرول ہے خموش دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا اقبال وہ سکا چی خموش دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں نو وہ سڑے با کئیبن غمجن دیکھو لیسا تندا جفونہو زیز میں لندی ندی او رب ندی الجفن غیر کئیبی او دیر زل بدا سی چی ووخ کی بتی بئی گی خو زڑا بے غمجن نئی زڑا بے غمجن نئی د مستطرب کې مې پرون کتل نو هغه هغه وای وای دا په کرایه باندې چې جړه لکم را ونی کنه د کمې خزي چې لور مړی سکلا چې مو چې مور مړی لور مړی نو چې هغه جړی او د کرایه هغه جړه والے امرا وشتي نو هغه د کرایه جړه والا دا هغه مور مړی نه ډیره جړی ا کرایه والا زکه دا یو په دای کې مطلب دا هغه نه سي هغه دا هغه بل نه ډیره جړی نو دا کله کله جړام کاروباری وایږي پر کله خندام کاروباری کله غسم کاروباری وایږي دا په دې زمانہ کې دار سره کاروبار دی جړام کاروبار دی خندام کاروبار دی خبرې خرڅولم کاروبار دی غوسه کولم کاروبار دی وایږي په خبره مصنوعي دشمنی مصنوعي دوستی که دا دې زمانہ له کاروبارونو نه خبر شوې کنه زه لا ځان دومره ویم زه ته نه خبر دومره خو ته خو دې ځان خبره وکړه ہاں جی اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر دا کاروبار خبر دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا نو بہرحال خبر رسوا ہاں جی پتہ نہیں لگی تھی سب منافقان ہو کس الور قسم نو یو قسم پہ کس ہو دا چی عغیب ہوئی جی ملگرتیا تھا نہیں تیار خبر ہے ٹھیک دا
خستا چې کم کانی پتا وریږي نو دغه کانو ته خزنه سمټینګې په هغه په خبره باندې دا ته چې سټینګې دې ته خزنه سمټینګې نو دې تم وې سشه دام په منافقت کې شمار دې چې مفادات سره نشي پرې خو دې نو دا ټول بحثونه په دې کې راځي. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د نوم د الله چې ډیر زیات مهربان او همیشه مهربان دی. دا د الف لام میم خبره به وکړو نو بیا به وقفه وکړو. خیر تاسو زمانه زیات ستړي کیږئ ګړی ته په مخه ګورئ. الف لام میم دا حروف مقطعات دی ته وایي مقطعات. دا څوارلس حروف دي او د یو کم دیرش سورتونو په ابتدا کې راغلي دي او د عربی حروف هم یو کم دیرش دي. دې ته څوک حروف وي لکه حدیث کې وته حرف ویلې شوی دی خو تا ته پته ده چې حدیث خو د نحو په اصطلاح کې خبرې نه کوي. نحو خو د پیغمبر علیه السلام نه وروسته جوړه شوې ده ورنه حقیقت کې دا اسماء دي خو مشهور شوي دي په حروف مقطعات. مقطعات ورته ولې وایي ځکه دا به د یو بل سره یو ځای نه وي بلکې جدا جدا ده. الف لام میم نو دا ځان له ځان له شو او چې کله یو ځای کې نو بیا خو د دې نه علم جوړیږي. علم ایو د اردو شاعر وایي که نه موج غم پر رقص کرنا ہے حباب زندگی. موج غم پر رقص کرنا ہے حباب زندگی علم کا سورا بھی ہے جزوی کتاب زندگی. ناغت پکی دا مقطعات پزے بانے الف لام میم دیکھا ناغت شیو زی کری دی نسی دی رو کری دی علم او علم ستا ہوئی درد تا ہوئی علم خود درد تا ہوئی علیم ناغت وی موج غم پر رقص کرنا ہے حباب زندگی وے دے جوان مثال دا بڑبقی دے چے پس سمندر کی پچپا بانے دا پاس ہے او دا ہوا دا سی اڑی را اڑی نو دے عمر بسم رہی دے یو سکن پا بارے کی تویلے شے وے دے دنیا دا غمون دا سی مثال چے وس دی چے یا وس دی چے ستا مثال دا بڑبقی دے چے پر چپا بانے دا پاس ہے. موج غم پر رقص کرنا ہے حباب زندگی او زکا چې علم کا سورا بھی ہے جزوی کتاب زندگی. دا کتاب زندگی دے دا قرآن کتاب زندگی دے دا دا جون سر تعلق لرن کے کتاب دے سڑی تا دا سڑی توب دا جون چل خی نوی دا دے پر سورتون کی یو سورت سدے علم ناغی یو زکر الف لام میم نو سدی جوڑ سو علم او علم درد تا وی نو مطلب دا دے چی جون با دا دردونو نا ڈکی گو رہے جوان بر دردونو نسی دا تصور مکو دی جوان بر طول مرمزی دا تصور بر بیا باطل شی اسی با تصور زن باچا کے خیالی دنیا نبر آوزی وی پا تصور میں زن باچا کا سترگی پوٹی کا او دا ارمانو نزان تا مخی کا یو دی دو دی دری دی سلور دی پینزو دی او ویدا پورا شو که خیری نو بعد سے خیالی گندی آیاشی شورو کا نو بیا جی سترگی پوٹی کی نو وی چې سر می پورته کوم لنګ د دنیا وما هغه دغه شعر می ته ویل او دغه سنو میو منخل حماسم نه دی ویل منخل منخل د غزل بادشاہ هغه یو قصه کړی ده قصه په تندر ولګه و جاهلیت د زمانه سړیو خو هغه یو دو شعرونه ویلي وی و اذن تشیت فاننی وی چې کله نششم شراب وسکم نو رب الخورنق والسرير. خورنق یو ډیره لویه قلا وه وی ځکه چې دا قلا کې زما ده او والسرير او د بادشاهانو دا تختونه جوړ زما دي زم چې کینه زه په تخت ناسمه او دا فوجونه ټول زما دي خو و اذا صحوت فانني چې کله بیا روغ شمه دا خو لیونه و و اذا صحوت او چې کله بیا روغ شمه نو بیا راته پته ولګي چې فانني رب الشويهه والبعير دا یو سو بزو مالک هم دا یو خ مالک بیا راته ځان پته ولګي چې دغه نو علم علم کا سورا بھی ہے جزوے کتاب زندگی نو دا علم بنوے دا بسوے الف لام میم
نو دا مقطعات شو. دی مقطعاتو دا تفسیر بیضاوی او کشاف والا خو ډیر زیاد پکې سم جوړ تلې چپی پکې والی دی. خو بهر حال چې د کار کوم خبره ده نو هغه ته دا اجده کړه چې دې ته اسما وایي. دا اسما دي د سیبوی چې کوم کتاب دی چې هغې ته الکتاب وایي. جار الله زمخشري د هغې په حواله خبره کړې ده چې سیبوی وایي چې خلیل ابن احمد نه په یو مجلس کې خلیل ابن احمد د چانه تپوس وکړو چې په ضربکه کې او په ضربه کې دا دواد دا اولنی لفظ او په دې با دا دویم دا ضربه چې د کوم چانه جوړ دی نو دې دواد دا اولنی ټکي ته څه وایي او دې وروستني ټکي ته څه وایي. نوی شاګردان یې ورته ویي چې اول ته دواد وایي او دې بل ته با وایي. هغه وی غلط دی غلط دی پوهېږي په خبره باندې. او زه چې ویم چې په پټۍ پاره کې امتحان لم او یو ټکی نیم به پکې نن ته زده کې وایي غلط دی. ولې وایي ته چې وایې چې ضاد صاد نو دا خو اسم دی. اقل حروف د اسم درې دي نو صاد الف او دال د درې حروفو نه مرکب شو که نه شو. جیم جماعه په جماعه کې اول څه دی تبه دا جیم نو مای جیم دا اسم دی که حرف دی. جیم خو اسم دی. ولی ځکه چې یو جوړ دی د جیم او د یا او د میم نه او دویم داره چې جیم دا خو معرب کیدیم شي خو اوس مبنی ځکه دی چې په ترکیب کې نه دی واقع شوی. ما شابه مبنی الاصل او وقع غیر مرکب دا چې خو چې ته وایې په حالت د تعداد شمار کې وایې لکه تاسو څوک څوک دي کسان دي څوک څوک راله ته وایې زید عمر بکر خالد والد شاهو باهو پرې ما اډو عربونه وایې واحد اثنان ثلاث اربع خمس مئ نشي پسې ځه نو دا باندې اعراب ځکه ښکاره نه شو چې دا خو څه دي په حالت د تعداد او د شمار کې خو دا مبنیات دي. اوس ته په اعراب راوله نو وایا جیم ته وایې دا حرف دی. ما وایې چې حرف دی نو اعراب پسې څنګه راځي. قرأت جیما كتبت جیما هذا جیم هذه باء هذا ألف قرأت ألفا نسنگا پا کزا ما فتح کسر اعراب پر راجی کن راج نو یو خدا چه پا دی اعراب راجی و اعراب دی اسم دا پاری کد حر دا پاری بل دا چه پا دی بانی جوڑم دی. نو خلیل خپلو شاگردان تاوی چه خبرم خطا کرو علی بی بانی من پوئے گئی فعلی بی وی قیده بغدادی من ده ویل نو آغی و تویی چی بستاجی سب و تو سوایو نمون تو سب پتا دمون دینا خون نگی خبر وی گورا یو ده جیم یو ده ج یو ده با یو ده ب یو ده لام یو ده ل یو ده نون یو ده ن ن نو گورا جماعا پا دیکی دا اولنی ټکی څه دی جیم نه دی څه دی ج او دا دویم پکې څه دی ما او دا دریم پکې څه دی ضرب په دې کې دا اولنی ټکی څه دی و دا بل پکې څه دی ر او دا بل پکې څه دی ب کته وې ضاد را با نو دا خو اسماء دي. نو خلق دیتا حروف مقطعات وی پا حقیقت کی دا اسما دی لو اسما دی حروف و اغدی چی دا کلمت جوڑا دا حروف پا دری قسم دی چی نحو میرے طبیع ویلے نو بیا بڑے رکھا نو حروف یو تا حروف مبانی وی او بل تا حروف معانی وی او بل اغا حروف مقطعات. حروف مبانی دغه دي چې دا ماده ته وي ج ب ما او حروف معانی واو تاو کاف لام واو منذ مزخلا رب حاشا من عدا في عن على حتى الى ان با انك ان وليت لكن لعل من متى مهما وان دا بشرا زوس
نو دا سبا حروفی او سبا انا انا کانا لیکن لیتا لعل دا حروف دی کنا دی امن متاہو خیر اسماد جازمی فعلا دا اینا اسم با ما اینما من متا مهما و انا ایو ازما حیثما جازمی فعلا دا اینا اسم با ما اینما نو دا خو اسماد خو ان ولم لما ولا می امر لای نهی نیز پنج حرف جازم فعلا هر یک بیدغا نو دا خم حروف دی با و تا و کاف دا حروف دی خود دی معنی شتا کنشتا با دا قسم دا پارا دا با دا ارساق دا پارا دا با دا مصاحبت دا پارا دا لام دا تملیک دا پارا دا نو دا تول حروف دی کنا واو دا قسم دا پارا دا کاف دا تشبیه دا پارا دا نو دی تا حروف معانی وی او دا چی کلمت جوڑی نو دیتا بیا حروف مبانی وی نو اولنی تکی خدای زدکا چی الف لام میم یو تا پوز بزستا سنو کم بل سور مریم پر اول کسی دی تا سوائے نو دا خو ها ادا او یا ادا نو دا تاسو ولی ها وای ها خو اسم فعل له په معنا د آتے او یا اسم فعل له په معنا د ادعو نو دا ها او یا دی کاف خو دې ټکو به په درې حروفو کاف ها یا کها یا اسم څه دی اسم یا دی که یا دی ها جی حمزه ممدوده ده که مقصوره ده ممدوده ده یا با ده طول حروف پر دره بانی دی نو یا ها او با نو ده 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 نم چه ده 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 ها با یا ده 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 نم چه ده ده مسلس ده ده پر علیه ممدوده بانی ده علیه ممدوده پر آخر که حمزه ده او تاسو چې قرات وای نو څنګه وای اوس د عربو د شودیس او د شوریم قرات راوالی هغه به مو یا کاف ها یا عین صاد نو عین ټیک وی کاف ټیک وی خو دا ها او یا پکې ولې نه وی نو دې باندې م جار الله زما شری باس کړل خیر دې ته به وای چې دا زما د علم نه خبره ته ما نه سره تپوس کین نو کوم تپوس خیر حج خدا جار الله زما شری ویلی دی چې دا حرفونه دا بازی چې کوم دی لا یا او ها وغیرہ نو دا په الف ممدوده باندې هم دی او په دې مقطعات په ابتدا کې دا په الف مقصوره باندې دی دا آسانه ده پارا نو دا په کې بازی خصوصیات پر تحریرونو کې هم بازی خصوصیتونه ای په یوه کې خبره په کتابت کې بازی خصوصیات نو دا په کې گویا کې په تلفظ کې بازی آسانه ای ځکه چې یا دا بیا لگرانی گی کاف ها یا عین سواب کاف ها یا سوری تا گرانی گی کن نو دا وجه دا ما دا بل مقصد دا پارا دا خبر اکڑا چه پا اردو و پا پختو جبا که اکثر دا دے اخر نا حمزه جوڑی گی تا تمہارا دی بیشمیر مثالو نا ویلیو حیا قضا فتا فنا سشے میرے تا ویلیو پتن لگی نو آغا د اردو نو دام هلته چې څنګه د اسانتیا دپاره دي نو دلته هم اسانتیا ده او نور هم څه وجوهات دي په خپل ځای برای نو اولنی ټکی خو دا چې دا حروف مقطعات ورته مونږ وایو ځکه چې په حدیث کې راغلی دي چې دا حرف بکل حرف عشر حسنات او بیا وی لا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف وميم حرف نو هغه حرفون حرفون چې ورته پیغمبر علیه السلام وایي نو هغه خو څه د نحویانو په اصطلاح کې ورته نه وایي او کلمات وایي کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله ته کلمه وایي نو دا نحوي کلمه لکه کلام دی یا لکه لا اله الا الله کلمه لکه کلام دی نو ځای چې تاسو کې څوک وایي چې دا کلام دی نو لاس اوچت کړه څوک وایي دا کلمه ده نو لاس اوچت کړه هو دا نه کلمه ده او نه کلام دی یاریږی مه کړه یعنی دا کلمه هم ده و کلمه نحویه نده که در نحوی پر اصطلاحی تپوس که نو بیا کلام ده او که در حدیث پر اصطلاحی تپوس که نو سده کلمه ده خلق بوی جدا خبری سنگه ده او در تذکر ویم چه علم حاصل که کنه علم دیتا علم بوده
تعلم يا فتى والجهل عار ولا يرضى به الا الحمار. علم حاصل کا سکا ناپوئی پہ غور دے او پر ناپوئی صرف خرف وشال علم حاصل ہو. نو دا یو خبرہ بنیادی شوا جدا حروف مقطعات دی حروف مقطعاتو کے دا حروف ولی خاص شوی دی نو دا بحث بیا اما هذا فلا الینا دا موتا ندے اسپار علی شوی دا بحث لیکن پدی کی بیزاوی او کشاف والا ڈیر زبردست خبر کرے دا اگر وہی دا اعجاز یا شان دے پدی حروف کی اگر اعجازی شان خو یو رستو منگ بل بیانو چی اللہ تعالی دنیا تداخی جو دا قرآن دقا شد علیف و لام و حا و میم و کاف و حا و یا و سواد و نون و توا حا و قاف دا دین جوڑ زدت دسی جوڑ کا یو اعجازی وجہ خدا دا عام خو بیزاوی والا وی جو نا دیکی یو اعجازی وجہ بل دا آگے وجہ پتا بتا تا علو لگی چی تو دا دی حروفو تطبوغو کی چی دا حروف چی دی طول حروف اگا یو کم دیرشت دا کم حروف چی پا قطعات دی او پا اوائلو دا سورو کی راغلی دی دا سوار لس دی دا دی سوار لسو دا دی تعین او دا دی تخصیص سبا وجه لکر مثال پا طور بانے دا حروف چی سمرا تقسیمات دی نحروف زنس دی محموس دی نپا محموسو کی نم پریخی دی او نمی راغست دی زن مجهوره دی پا مجهوره او که نیم پریخی دی او نیمی راغسته دی زن پا که شدیده دی پا شدیده او که نیم پریخی دی او نیمی راغسته دی زن پا که رخوه دی نو پا رخوه او که نیم پریخی دی او نیمی راغسته دی زن پا که مستعلیه دی پا غی که نیم پریخی دی او نیمی راغسته دی زن پا که مطبقه دی پا غی که نیم پریخی دی او نیمی پا که راغسته دی زن پا که منخفضه دی پا غی که نیم پریخی دی او نیمی تی راغسته دی نو پا دے تمام اوصافو دے حروفو کی سه حروف راغستل او سپری خودل ہر تقسیم چا تکے پا تقسیم کی با نم آلتے او نم بنائی نم بدی کی او نم بنائی دا دا بشریت دا تصورنا او دا بشریت دا استعدادنا بالکل یو بالا خبر دا دی وجن فقط دا الف لام میم دا یو لفظ دا یو کلمہ دا دری حرفونا یا دری اسمونا دا دے دا پارا کافیری چے انسان کی چے انسانیتی نا غد پکر خسر کی دی چے با زنشم دا دا انسان دا وسن بار خبر دم را پر حروف کی دم چے تپا کے پر دے زمانہ کے مسمر تقسیمات نور را پیدا کے نا پارا تقسیماتو کے با بیا تو گورے چے پر دے مقطعاتو کے با دا غینا صحیح او سبا پکر نئی نیم با پکر آگلی و نیم با پکر ندر آگلی ہر تقسیم جو دے آگا نیم دے دا دی وجہ نا بعد حضرات دا بیلی جی پا دی کی دو اشاری دی چاوی چی دی تقسیماتو پا دی حروف کی او دا بعد سورتونو پاول کی دی او دا بعد سورتونو پاول دانش دا مکی سورتونو پای کشتا او دا مدنی پای کی نشتا دا او مدنی سورت دی پا دی کشتا او التا با مکی سورتونو کم پا بعد کشتا او بعد کی نشتا دی وجہ نا دا معلومی گی جی یا خو پا دی کی سخاص اشارات دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رائے دار چھے دیکھیں دا سے اشارات دے دا سے سر دے دا سے پٹ راز دے چھے انسان دا دے دا پیجنگلونا عاجز دے اگر راز بسی واللہ عالم چھے اگر دا امتنو عمر دے اگر دا دنیا عمر دے اگر دا احکام سے تفصیلات و اجمالی خبر دا اگر دا اللہ تعالیٰ بعض اس رموز دی سا اشارات دی پا دی دنیا کے دا سکارونو اگر یہودیان چرا گلی نبی علیہ السلام تا یہ اٹکے واورے دا بیستا دا عمر امت عمر شپیتا کالا دے نبی علیہ السلام تا بولوی وی بیا خوش پک شلی کالا دے چی بولوی تا وی خلطا علینا الامرو وی دا مونگنا خبر گڑا ہو دا نبی علیہ السلام پوری وخان دا وی دا غا میلم خرالے و دا یو دا سر لارے استا دا غا علم چی دوٹا کی میرے تا نور ہوئی نو علم دا گڑ وڑ شو تا نو دیکھے بدا سے اشاراتی دا سر دے او چاوے دا سے سر دے چھ دے بارے نبی علیہ السلام پوئی گی واللہ عالم نبی علیہ السلام پہ پوئی
نبی علیہ السلام سره ډېر لوی علم او ضروري خونه ده چې ما او تاسو معلوم دي دغه و نور سنو نجي ډېر لوی علم ممکنه ده جو نو دین پته لګی چې دا دې کې دن رس شه ده اعداد وای پکې والله اعلم د دې بش قیمت نه دا عدد څه قیمت د دې بش قیمت دا قیمتونه چې تا په ابوجد کې ویلي دا ابوجد والا منه یادي دا ابجد قیمتونه تاسو ته معلوم دي کنه یو ترتیب ولا ورکړی نو دا غي کې بیا 1 2 3 4 10 بیا 20 30 40 50 60 70 100 بیا 1000 دسی پسې 200 300 400 500 ابجد هوز حط في كلمه صاف قرشت فخ ضض دسی پسې زاد نو په دې ترتیب باندې بیا دا غي قیمتونه دا حروف په دې ترتیب نو دا قیمت نه یاد ما چې تاسو بل څه قیمت به دې خو دا قیمت اخلي يهوديان دا قیمت اوسته والله اعلم چې دادیو کو نوست دا چا وی چې دا تحدا دا اوله خبره خو زمام دا خو خدای دا متشابهات محکم او متشابه تفصیل برست راز بد داسې راز دی او داسې متشابه راز دی چې پاغه به نسوک نه پوي او زمون سره تعلق پرې وړ دی چې بس مونږ باندې الله تعالی امتحان کوي چې په نه پويږي نو به منه او کې په پويږي هم به منه مونږ په نه پويږي هم منو کته وی چې په نه پويګم زما په عمل څنګه وکم ما چې هغه کوم په باندې پويګي په هغه عمل وکړو دا به الله تعالی نه دین تاسو په درنه کوي چې تا په الف لام میم کې سه آرام او شاله دیم وجه دا دا چې دا تحدا دا چیلنج دی چې الله تعالی وی زما دا کتاب د دې حروفو نه جوړ دی زه دا سه جوړ او چا وی چې نا دا د الله تعالی نوم دی خود سنه دا مخف الف لام میم دی کہ اللہ تعالی اسماء تے اشارہ دا او کہ دے شد اللہ تعالی افعال تے پک اشارہ ای او کہ دے شد صفات تے پک اشارہ ای نغی من تعلم نشتا چاوی جنا دا اسماء دا سورتونو دی نو اسماء خو ندی خود اسماء ونا با مطلب دا غا دا شی لکے یو سڑے تا تاوی چا لکے تا لکم سورت درزی نتوے الحمد لله رب العالمين نو الحمد لله رب العالمين خو دې صورت ما نوم نه ده خو دوم راځي چې پته ته لګي اشاره ده وتا چې هغه صورت یاد الګ بل ده کوم صورت یاد ده ته الرحمن وعلم القران نو دې نوم خو نه ده خو دې نه دومره پته لګي الګ تا ته قصیده کوم یاد ده انت به قفانا بك من ذكرى حبيبي ومنزلي هاجي يا لائمي كف الملام عن الذي أمن تذكر جيران بذي سلمي مزجت دمعا جرام مقلة بدمي ما دا نو دا سدي دا سق نو دا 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 قصدو نمونا ندي خدا دا قصدو أولاني أغا شير دتو يا رسولة أغا أولاني تكير دتو نو دي تبيا دا قصدا خلق وی دینه مراد هغه قصیده ده بانت سعاد قصیدی دی او سدی او سدی نو خلق دا غیر اولنه نوم یاد کی نو دلتم دا مطلب چا وی چې نه د دې مطلب دا ده چې دا یو اسلوب او یو طریقه وا خدا بیا پرې خوده شوی ده د عربو یو طریقه وا خدا بیا پرې خوده شوی ده او دا ده بعضی اسماء او یا د بعضی افعال د ابتدائی لفظ نه غشته شوی لکه دا غیر لپاره خلق علماء دل تلیکل کړی دي لکه مثلا یو شاعر وای فقلت لها قفی فقالت قاف ما وته وی غدریګا نو هغه وی خاو قاف نو معنا قاف معنا شو یعنی اقف خو غدریګا او لا تحسبي اننا نسينا الايجاف دا ګومان مکه واچ مونږه سورلې تیز اول ير کړی دی په خوا بم تیز منډه راوالي نو اوسم تیز منډه وو چې ستا طرف ته راځي نو قالت قاف نو قاف څه معنا نو دا قاف د اقفون راوسته دی چې خو درېګم دارنگی بل شاعر وی نادوهم علی الجموع علی تا
نادوهمو علل جمو علا تا آواز ورته وکي چې ال جمو په اسنو کې واګه واچوي علا تا تاسو معنا یعنی علا ترکبونا پس ورنو سوري غي نه زونه نو د ترکبونا په ځای ویسو تا نو قالو جميعا كلهم الافا نو ټول وی چې الافا علا فرکبو زي چې سوري غزو نو د فرکبو په ځای سووي فا یا بالخير خيرات وان شرا فا ولا اريد الشر الا انت بالخير خيرات موږ د خو بدله په خو ورکو او وان شرا فا او که څوک را سره بد کوي نو فا نو بیا څه نو فشر نو بیا موږ جګړې کوو دای او ولا اريد الشر الا انت او د ابتدا نه موږ شرونه نه کوو موږ شر پسند نه یو شر پسند ته ولا اريد الشر موږ شرونه نه غواړو موږ جګړه نه کوو خو الا انت مگر کته الا ان تريد الشر يا الا ان تبتدا دا شروع خو ستاره طرف نه شوی ده ته کله پوسټر چاپ کوي حدیث نه مني او کله وی قران نه مني موږ ازګه خبره کوو او ته فتوی لګې موږ شرونه نه خوښو موږ غروغه خوښو حاج البته که حالات د سره پیدا شي چې څوک هم نه پریدي نو بیا حاج بیا خامخا جواب ورکو نو داش نو دینه پته ولګی دا چې دا فا او تا او لام او دا دا رسا او دلته الف لام میم د سره جوړ دي نو بیا هم خلکو پکې پورا چاوي چې الف معنی الله او لام معنی د جبريل او میم معنی محمد دا یو یو لفظ دی یو یو نوم نه راغسته شي چې دا قران الله تعالی د جبريل په ذریعه په محمد صلی الله علیه وسلم نازل کړي سی په نازل کړي ذالک الکتاب دا چاوي چې نه دا درې واړه د الله تعالی نمونه الف معنی الله لام معنی لطیف میم معنی مجید الله لطیف مجید درې واړه د الله تعالی د نمونه نه واستو شي او دام ټیک دا چې سړی داسې وایي چې الف لام میم یعنی انا الله اعلم الف معنا انا او الله لام معنا الله او مم معنا اعلم نو الف لام میم انا الله اعلم چې الله وي زه پوهېږم نو چې زه څه احکام درولېږم نو همدغه معنا ځان نه پکې قصې مه کوه نو دا پکې به هر حال د دې بیانات شو مولانا مودودی رحمه الله ویلی دی چې دا د هغه زمانه یو اسلوب او یو طریقه وا او دا طریقه بیا رستو خلکو پریښې ده نو هغه مطلب همدغه دی او مولانا وایي چې چا په اعتراض نه دی کړی چې دا ستا عجیبه کتاب دی چې په دې کې داسې ټکي دي چې موږ یې په معنا نه پوهېږو په قرآن نور اعتراضونه کول خو په الف لام میم اعتراض نه کوو ځکه چې په هغه زمانه کې خلک په دې پوهېدل چې دا خلک په خپله ژبه کې داسې خبرې کوي خو بیا رستو دا اسلوب پاتې شوی دی چې ته قرآن زده کوې نو تا ته به پته لګي چې داسې اسلوب و دینا اخوا یو بل لفظ دا دی چې د دې ترکیب به څنګه کوو الف لام میم به په ترکیب کې که به نه وي نو په کار خو دا دی چې دا حروف مقطعات وي نو دا دې په ترکیب کې نه وي بس او ترکیب به اخوا نه ذالک الکتابونه شروع کوي نو ښه خبره دا ده او که چېرته دا اسما د سور وي نو بیا ښکاره خبره ده لکه مثلا د الف لام میم د دې سورت نوم شو نو ته وایې الف لام میم ذالک الکتاب دا الف لام میم د سورة بقرې ده دا سورت چې دی دام د دې کتاب حصه ده لیکن ښه خبره دا ده چې د دې چونکې د معنا پته نه لګي او موږ یې په معنا باندې نه پوهېږو تحدا ده په دې کې چیلنج دی یا څه دي توجیحات دي د دې نه علاوه نور هم ډېر توجیحات دي خو دا تعالی کافي دي نو دومره پته ترې نه ولګېده چې د دې په معنا باندې پوهېدل ګران دي هغه مطلب دا خو تاویلات دي که نه یمکن هذا و یمکن هذا اصل معنا خو الله تعالی ته معلومه ده بل چاته څه معلومه
لہذا اخ خبر ادارہ جدا مونگا ترکیب کے واقع نکو الف لام میم بالکل زان مستقل خبر شی دا پخپل زی شی او ذالک الکتاب اخوا بیا ترکیب شروع شی نزی وقفہ ہوگی.